د یو ویب سایټ جوړولو لپاره په اول قدم کې ته باید په انټرنیټ کې یو نوم واخلې چې ډومین ورته وایي. په تېره ویډیو کې مې دغه ټوله پروسه تشریح کړې. دوم کې هر ویب سایټ یا کوډ لري یا فایل لري یا ډیټابیس لري، دا باید په انټرنیټ کې یو ځای پراته وي. دغه فایلونه چې چیرې پراته دي هغه ته هوسټینګ ویل کیږي. یو ویب سایټ په کم ځایو کې هوسټ کېدلی سي. حتی تاسې کولی سئ په کور کې ځان ته هوسټینګ جوړ کړئ چې ستاسې د ویب سایټ ټول معلومات یو خلک لاسرسی ورته ولري. یا کولی سئ خپل په دفتر کې که ډیټا سنټر لري ورې جوړ کړئ. خو ډیر مشهوره چې ډیر خلک استفاده ځینې کوي او بهتره لاره ده هغه په آنلاین ډول د هوسټینګ رانیول دي. مختلف شرکتونه دي چې دغه سرویسز ورکوي د هوسټینګ. هوسټینګ ته راځو او دلته په پلانز باندې کلیک کوو. نو اوس د ارزانه څخه ګران ته هر پاکیج خپل خدمات لري. مثلا که زه د $2.99 میاشتنی والا پاکیج واخم، په دې کې زه یوازې 3 ویب سایټه هوسټ کولی شم. دې ته ورته خورا ډېر نور خصوصیات هم پکښې دي. خو د نن په ویډیو کې به موږ تاسې یو سټاټیک ویب سایټ جوړ کړو. سټاټیک ویب سایټ په دې معنا چې په هغه کې زه ډېر کم تغیرات راولم یا هیڅ تغیرات نه کې راولم. مثال پر زه ځان ته یو پورټفولیو جوړوم چې په میاشت کې یو پلا یا 2 پلا زه تغییر کې راولم. د هغه لپاره زه هیڅ هوسټینګ نه رانیسم. د هغه لپاره زه کولی شم ځینې وړیا هوسټینګ سرویسز دي د هغه څخه استفاده وکړم. مثلا یو د هغو څخه چې د ګیټ هاب ده. په ګیټ هاب کې تاسې کولی سئ یو سټاټیک پیج هوسټ کړئ په وړیا ډول. ګیټ هاب به اوس تاسې راخلاص کړئ. که څوک کمپیوټر ساینس وایي د ګیټ هاب زده کول او اکاونټ جوړول ډېر ضروري دی. نو زه راځم نیو ریپوزیټري وم. دلته زه ورته لیکم چې زیرک ویب سایټ. په ویزیبیلیټي کې پابلیک په دې وم چې بیا ماته د پیج آپشن آن کیږي او زه استفاده ځینې کولی شم. کریټ ریپوزیټري وم. په ریپوزیټري کې زه راځم کریټ نیو فایل باندې کلیک کوم. اوس ځم چات جی پي ټي ته ډېر داسې اسانه ورته وایم چې ماته د زیرک ډاټ اورګ ویب سایټ لپاره یو ساده صفحه جوړه کړه چې هغه زه را کاپي کړم او دلته یې پیسټ کړم. دغه فایل ما ته جوړ کړئ. دا به زه کاپي کړم پیسټ به کړم. دلته به فایل ته نوم ورکړم index.html. زه د فایل ثبتوم. اوس سیټینګ ته راځم. په سیټینګز کې پیج ته راځم. په پیج کې زه ورته وایم چې ما ته یو سټاټیک ویب سایټ جوړ کړه. دلته ما ته 2 آپشن راکړي چې په دې کې زه سټاټیک HTML انتخابوم. اوس ما ته وایي چې د خپل فایل دلته ولیکه او سیو یې کړه. اوس ما ځکه چې انډیکس فایل د مخ له ثبت کړی و نو ضرور نه ده چې زه بل دانه جوړ کړم. اوس که زه سیټینګ ته راسم او پیج ته راسم ما ته به اوس یو ویب سایټ لایو وي د زیرک ډاټ اورګ. زه چې کله پر دې کلیک کوم ما ته به هغه ویب سایټ راخلاصي. اوس خو دا ویب سایټ زما د ګیټ هاب په نامه ده چې ایم شمس الله شمس. که چیرې زه غواړم خپل ویب سایټ ته وصل کړم چې په تېره ویډیو کې موږ زیرک ډاټ اورګ ډومین رانیوی، نو زه به دلته راسم سرچ به کوم زیرک ډاټ اورګ. ګیټ هاب اول وګورئ چې د ګیټ هاب آی پیز په زیرک ډاټ اورګ ډي ان اس کې شته که یا ډي ان اس چیک انسکسسفل. دا په دې خاطر چې کوم نوم ما په انټرنیټ کې رانیولی زه هلته ورسم او د ډي ان اس ریکارډز اپډیټ کړم چې بیا ګیټ هاب ته ریډایرکټ کړي. نو زه ورځم چیرې چې ما ډي ان اس رانیولی و په کلاود فلیر کې و. دلته زه اضافه ریکارډز اډوم. ورته اضافه ریکارډز کم یو دي. زه سرچ کوم چې ګیټ هاب سټاټیک ډومین سیټاپ. مثلا ای آی موډ ته راځم. دلته درته وایي چې ته به هغه کوم ځای چې د نوم اخیستی ورې ورسې او دغه د ای ریکارډز او سی نیم ریکارډز دواړه اضافه کړې. زه ورځم چیرې چې مې ډومین رانیولی ورې د ای ریکارډ ور اضافه کوم چې ای و آی پی ادرس یې دغه و. دوم آی پی ټول آی پیانې اوس ورته اډوم. دلته په سی نیم کې ویلي چې ستا ګیټ هاب یوزر نیم او ډاټ ګیټ هاب ډاټ آی او ډومین باید ورسره اضافه سي. نو زه راځم سی نیم ته. دلته د سی نیم ډي ان اس ریکارډ ورته انتخابوم. دلته ورته لیکم www ډاټ او د ډاټ او خپل د ګیټ هاب یوزر نیم ور اضافه کوم. زما د ګیټ هاب یوزر نیم چې آی ایم شمس الله ډاټ شمس. اوس کوم ضروري
ډي ان اس ریکارډ چې و ټول مې ورته اضافه کړه. اوس که زه دلته راسم ډي ان اس بیا چک کم باید اوس ماته ووایي چې ستا ډي ان اس سکسسفل سو. هغه په دې خاطر چې ټول د ډي ان اس ریکارډ د ګیټ هاب چې و ما په خپل ډي ان اس پرووایډر کې ټول اډ کړه. ډي ان اس چک سکسسفل سو. اوس په دې معنی چې د مخه زما ویب سایټ چې و په ګیټ هاب ډاټ آی او کې و. زما ویب سایټ اوس www.zirac.org ډومین چې ما په انټرنیټ کې اخیستی و په هغه په نامه اوس را خلاص سو. نو اوس تاسې کولی سئ چې دغه صفحه د ای آی په مرسته سم صحیح ډیزاین کړي او ځان ته یو سټاټیک ایچ ټي ایم ایل ویب پاڼه په وړیا ډول هوسټ کړي. حتی که چیرې تاسې ډومین رانیسئ هم نه، تاسې کولی سئ د ګیټ هاب ډاټ آی او ډومین څخه په استفاده د ځان لپاره یو ویب سایټ یا د زده کړې لپاره ویب سایټ جوړ کړئ.